که تاسو هم خپل تصویر دا شان جوړول غواړئ نو پلیز د ویډیو تر اخره پورې وګورئ، خو زه تاسو ته درخواست کوم چې پلیز د ویډیو سکیپ کړئ ځکه چې تاسو به بیا پرې پوه نه شئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عرفان الله یم ستاسو ورور ستاسو ملګری په پروګرام د پښتو فوټو ایډیټینګ نن یو ځل بیا د یو نیو ویډیو سره حاضر یم. امید لرم چې تاسو به خوښ شي. خو د ویډیو شروع کېدو نه اول خو به زه ستاسو ته دا ووایم که تاسو چیرې تر اوسه پورې زمونږ د پښتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نه وي سبسکریب کړی نو پلیز په دې سبسکریب باندې کلیک وکړئ او په خوا کې به درته ګنټې راشي، په دې باندې به هم کلیک وکړئ چې زمونږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي. ټیم ډېر نه هره ځو خپلې ویډیو طرف ته. د ټولو نه اول به تاسو په خپل موبایل کې د کروم اپلیکیشن اوپن کړئ او په دې سرچ بار کې به تاسو ولیکئ www.remove.bg. چې کله دا تاسو ولیکل نو اوس به تاسو په ګو باندې به کلیک وکړئ چې دا سرچینګ شروع شي. نو دا به لږ شان لوډینګ وکړي نو تاسو ته به یو داسې شان انټرفیس اوپن شي. چې تاسو ته کله داسې شان انټرفیس راشي نو تاسو به اوس د ګورئ نو تاسو به بیا بره په 3 ډاټ باندې کلیک وکړئ او دلته کې ډیسکټاپ سیټ چې کوم تاسو ته لیکل شوی په ده باندې به ټیک مارک وکړئ چې د کروم اپلیکیشن چې کوم د ستاسو په موبایل کې دی چې هغه د کمپیوټر په شان اوپن شي. چې کله دا داسې شان اوپن شي کمپیوټر په شان نو تاسو به دا لږ ځان ته زوم کړئ. دلته کې تاسو ته لیکلي دي سلیکټ ا فوټو، په ده باندې به کلیک وکړئ چې کوم تصویر نه تاسو بیکګراوند ختمول غواړئ په هغه باندې به ټیک مارک وکړئ او په ډن باندې به کلیک وکړئ. مثال کې طور پر زه د تصویر نه بیکګراوند ختمول غواړم نو ما په ده باندې کلیک ټیک مارک او په ډن باندې ما کلیک وکړو. اوس به دا لږ شان لوډینګ وکړي نو ګورئ زمونږ تصویر سٹارټ شولو چې دا کله 100 ته ورسیږي نو ګورئ دا 100 ته ورسېدو نو زمونږ تاسو ګورئ د تصویر نه څنګه په یو کلیک سره ښایسته شان چې کوم بیکګراوند دی هغه ختم شو. سیو کېدو دپاره به په دې ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ. دا اوس وګورئ زمونږ په ګیلري کې تصویر سیو شولو. اوس په تاسو په خپل موبایل کې د پیکارت اپلیکیشن اوپن کړئ او دلته کې تاسو ته د پلس نشان ښکاري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او د بیکګراوند به تاسو ته د بیکګراوند لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي. سمپلی هلته نه تاسو ډاونلوډ کړئ او دا به دلته پیکارت اپلیکیشن کې اوپن کړئ. اوس په دلته کې په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او چې کوم تصویر نه تاسو بیکګراوند ختم کړی وي چې کوم تصویر تاسو دلته کې جوړول غواړئ هغه تصویر به تاسو دلته کې راوړئ او صحیح طریقې سره به تاسو داسې طریقې سره به تاسو ولګوئ. د بیکګراوند لینک به تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي. سمپلی تاسو په هغه لینک باندې کلیک وکړئ تاسو ته به د بیکګراوند راشي او په خپل موبایل کې داسې تصویر که تاسو جوړول غواړئ نو د بیکګراوند په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ. تاسو به چې صحیح طریقې سره لږ په ټیک مارک باندې به کلیک وکړئ او دلته کې به په کراپ باندې کلیک وکړئ. د تصویر لږ غټ دی نو معمولي شان به تاسو کراپ کړئ او اوس په تاسو ایډیټ فوټو ته راشئ او دا پی ان جی چې کومه ده د لینک په هم تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي. په دته به راشئ او بلینډ باندې به تاسو کلیک کړئ، اپاسیټي به لږه کمه کړئ او دا به تاسو داسې طریقې سره ولګوئ. چې کله تاسو صحیح طریقې سره ولګوئ نو تاسو به بره په ټیک مار باندې کلیک وکړئ. چې ټیک مار باندې کله تاسو کلیک وکړئ نو اوس په تاسو دلته دا راشي په بیوټي باندې به کلیک وکړئ او فیس فکس چې کوم لیکلی شوی دی په ده باندې کلیک وکړئ او خپل مخ ته لږ معمولي شان سموت وکړئ او بیا به تاسو بره په ټیک مار باندې کلیک وکړئ. اوس په تاسو دلته ته راشي په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او اپاسیټي او هارډنس چې کوم دی دا به تاسو لږ زیات کړئ او په خپل مخ ته به داسې کلر وکړئ چې تاسو مخ لږ معمولی شان سپین شي. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو پلیز لایک کمنټ او شیر لازمي کوئ چې زمونږ حوصله افزایي کېږي چې مونږ مخکې هم تاسو ته داسې ښایسته شان ویډیو راوړو. په ویډیو په لایک باندې تاسو نه هیڅ هم نه ځي، بس یو کلیک دی او لایک لازمي کوئ او خپل اظهار هم په کمنټ یې کوئ چې ویډیو ښایسته وه یا نه وه ښایسته. نو تاسو او که په ویډیو کې تاسو ته څه قسم ته پرابلم هم وي نو تاسو موږ نه په کمنټ کې هم تپوس کولی شئ او په لینک په ډسکرپشن کې موجود دی هغه زمونږ د وټساپ ګروپ لینک هغه تاسو جوائن کې هلته کې تاسو موږ نه په وایس میسج کې هم تپوس کولی شئ. نو چې هغه تاسو وکړو سمپل ډرا ته راشي د تصویر به تاسو په خپلې ګیلري کې سیو کړئ او د تصویر به تاسو اوس په لیټ روم کې اوپن کړئ او دلته کې به تاسو معمولي شان د تصویر ته کلر وکړئ. ټولو نه اول به تاسو په لایټ باندې کلیک وکړئ. لایټ کې اول چې کوم دی هغه به لږ تاسو کم کړئ
کنټراست چې کوم دی هغه به تاسو لږ زیات کړئ او هایلایټ به هم تاسو لږ کم کړئ، شډو به لږ کم کړئ، ویټنس چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ او بلیکس چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ، کم کړئ معمولی شان. بیا به تاسو په چابۍ باندې کلیک وکړئ او دلته کې په چابۍ باندې به تاسو اول نمبر باندې چې کوم دی هغه به تاسو لږ کم کړئ او ټایم چې کوم دی هغه به هم تاسو معمولی شان مخکې کړئ. بیا به تاسو دلته ته راشئ اول نمبر باندې هیو چې کوم دی هغه به تاسو ډېر مخکې کړئ او سچوریشن چې کوم دی هغه به تاسو لږ ښکته کړئ او لومیننس چې کوم دی هغه به تاسو لږ کم کړئ. بیا به بل ته راشئ هیو به لږ کم کړئ او سچوریشن به لږ مخکې کړئ او لومیننس چې به لږ کم کړئ او تاسو به بره په ډن باندې کلیک وکړئ. بیا به دلته ته راشئ کلیریټي چې کومه ده دا به تاسو هر یو تصویر کې تاسو لږ معمولی شان مخکې کوئ او ویګنیټ چې کوم دی هغه به تاسو لږ کموئ. د ده سره تاسو تصویر ښایسته هم ښکاري او سیټ ته به لږه تیاره غوندې هم راځي نو تصویر ډېر مزیدار ښکاري. بیا دلته کې اول نمبر چې کوم دی نه تاسو ګورئ چې ډېر مخکې کې نو تصویر داسې خرابېږي غوندې ده به معمولی شان تاسو مخکې کوئ او نایس روډکشن چې کوم دی دا به هم تاسو معمولی شان مخکې کوئ نو تصویر تاسو ګورئ ښه صحیح طریقې سره سیټ شولو. نو سیو کېدو دپاره به تاسو په 3 ډاټ باندې کلیک کړئ، سیو ټو ډیوایس باندې به کلیک کړئ، های کوالټي کې به های کوالټي باندې به ټیک مارک وکړئ او په کې باندې به کلیک وکړئ نو د تصویر به د تاسو په موبایل کې سیو شي. نو که ویډیو مو خوښه شوې وي نو پلیز ویډیو لایک کړئ او کمنټ وکړئ او زمونږ د چینل سبسکریب کول مه هیروئ. د نننۍ ویډیو ادا د بلې ویډیو پر خپل ورور عرفان الله ته اجازت ورکړئ. په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.